سلامونه ملګرو، امید ده چې ټول روغ جوړ یاست او وخت مو ښه تېرېږي. اول خو الله دې وکړي چې ټول دغه وبا نه لرې یاست، دغه ویروس نه، او په خپلو کورونو کې یاست. الله دې وکړي چې دغه حالت زر تر زره خپل نورمال حالت ته راستون شي. او بله ټول نه مهمه خبره دا ده چې دغه ډېر یو ښه چانس دی زموږ او ستاسو دپاره چې ژبې باندې ډېر کار وکړو او پریکټس ډېر وکړو او دغه ویډیوګانې ډېرې وګورو، ځکه هسې هم کور کې یو، قرنطین یو، کار مار نور څه مصروفیت نشته دی. نو دا یو ښه چانس دی چې موږ خپله ژبې باندې ډېر کار وکړو، ژبه زده کړو. نو تاسو دغه ویډیوګانې خپلو ملګرو سره هم شریکې کړئ او هر نوی کس چې زموږ دغه ویډیوګانې ګوري هغوی ټول نه دا خواست دی چې دغه زموږ یوټیوب چینل هم در سره سبسکرایب خوښ کړي. صحیح ده؟ نو نننی زموږ شپږویشتم درس دی. نننی درس چې کوم دی هغه دی پوزې کوېسچن اویک کیل. کیل په باره کې دی. کیل څه ته وایي؟ منګه دې سره څنګه سوال کولی شو، کوم ځای کې د جملې استعمالولی شو. نو دا زموږ نننی درس دی او نن به موږ په دې باندې خبرې وکړو. نو راځئ چې درس شروع کړو. ښه، کیل څه ته وایي؟ اول کیل چې کوم دی مطلب په انګلیسي کې موږ وایو واټ یا وچ، مطلب کم. صحیح دی؟ کم شی. یا لکه موږ د یو شي پوښتنه کوو، مطلب موږ کیل لکه انګلیش کې موږ واټ یا وچ استفاده دې کوو. کم شی، کم دپاره دا موږ استفاده ترې کوو. صحیح دی؟ او کیل چې دلته ما کوم څلور کیل لیکلي دي، دا سپیلنګونه کې لږ فرق شته، خو ولې تلفظ کې ټول کیل تلفظ کېږي. صحیح دی؟ بل مخکې ویډیوګان کې هم د دې خبرې ما ذکر کړی و چې ډېره مهمه خبره چې هر کله تاسو یو ناون یو نوی لغت زده کوئ په فرانسوي ژبه کې، باید تاسو ورسره دا هم زده کړئ چې دا ماسکولن دی که فیمینن، یعنی دا مذکر دی که مؤنث. دا ډېر ضروري دی ځکه دې مطابق موږ کیل کې هم تغییرات راځي دغه سپیلنګ کې. صحیح دی؟ بل واحد جمع سره هم د سپیلنګ تغییرات راځي. لکه اولنی کیل لکه تاسو ګورئ هغې سره ما لیکلي دي ماسکولن سنګولیه، مطلب دا هغه شی چې کوم مذکري او واحدي هغې دپاره دې نه موږ استفاده کولی شو. صحیح دی؟ دویم کې کوم کې چې ډبل ال دی موږ سره او اخره کې راغلی یا ای راغلی دی، هغه موږ فیمینن سنګولیه دپاره استعمالوو چې مؤنثي او واحدي. بیا لاندې چې کوم اخرني کوم دوه کیل دی هغې سره اخره کې اس راغلی او هغې وجه دا ده چې دا موږ جمع دپاره ته استفاده کوو. لکه دغه دریم نمبر کیل چې کوم دی هغه ماسکولن پلوریل، هغه چې واحد چې مذکري او جمعي، مذکري او جمعي. بیا لکه دا د اولني په شانتي دی خو له اس ورسره اضافه شوی، نو اس ته وجه دا معلومیږي چې دا جمع دپاره دی، ډېرو دپاره. بل اخرنی چې کوم موږ سره کیل دی هغه فیمینن مؤنث دپاره او جمع دپاره ته موږ استفاده کوو. نو دا څلور کیل دي، دغه څلور مختلف سپیلنګونو کې فرق دی او د دې ټولو معنا دا ده چې یو شي موږ پوښتنه کوو چې دا شی کم یو شی او کم شی، نو دې دپاره ته موږ استفاده کوو په جمله کې. صحیح دی؟ او دا د مذکر او مؤنث واحد او د جمع سره دې کې دغه سپیلنګ کې تغییر راځي. نور تلفظ یو شی دی کیل. ما څه مثالونه جوړ کړي، نو راځئ چې مخکې ځو. ښه، اولنی کوم مثال چې کوم دی کلاژتو. کلاژتو مطلب ستا څومره عمر دی، ته د څو کالو یې، څومره عمر دی. صحیح دی؟ دویم مثال لکه موږ وګورو کیل ویل ای پلوس جولی، باغي و مغسی. نو دا بل مثال دی. بله یو څه ملګرو ما ته ویلو چې زه باید قراره خبرې وکړم، تلفظ دغه لغات لږ واضح تلفظ کړم چې تاسو پوه شئ. نو زه به کوشش کوم چې قراره خبرې وکړم او لغاتو کې لږ صحیح تلفظ کوم، په قراره ووایم چې تاسو صحیح پوه شئ، زر خبرې ونه کړم. نو کیل ویل ای پلوس جولی، پاغي و مغسی. وایي کوم ښار ډېر ښایسته دی، پاغي یا مغسی. بیا دریم مثال ته وګورئ کیل مګزا آفخې لوانت، کوم مګزا یا مغازه چې کوم دی هغه سیل آفر کوي. صحیح دی؟ ورکوي. صحیح دی؟ بیا ته خوښې یا انتخابې. صحیح دی؟ نو دا و څلور مثاله د کیل سره. زه بیا تکراروم، خو دلته کیل د څلورو مثالو کې کیل چې کوم دی هغه موږ په د جملې په سر کې ته استفاده کړې ده. نو زه دا جملې بیا ستاسو دپاره تکراروم. کیدای شي دې کې داسې لغات هغه چې ستاسو اول ځل دپاره اورئ. کلاژتو، آج عمر ته وایي ستا څومره عمر دی، کلاژتو. دویم دی کیل ویل ای پلوس جولی، باغي و مغسی. ویل ښار ته وایي، پلوس ډېر جولی ښایسته ته. کم ښار وایي ډېر ښایسته دی، باغي، پاریس یا مغسی. کیل مګزا آفخې لوانت، کم مغازه، مغازې ته وایي، آفخې مطلب آفر کوي، ورکوي. لوانت دغه ته وایي سیل ته. څلورم مثال چې کوم دی، اخرنی مثال
کیل وچوغ موټر ته وایي پریفرې ته انتخابی یا خوښې. نو کمې موټرې وچوغ دلته جمع دی اس سره دی، نو دې لپاره دا جمع دی کمې موټرې یعنی ډېر موټران ډېرې موټرې. صحیح دی. نو دا یو څو مثاله مخکې ځو. ښه دلته چې کوم دی کیل د جملې په منځ کې موږ استفاده کړې ده، یعنی هغه اولني څلور مثالو کې چې کوم کیل د جملې په سر کې موږ استفاده کړې، ولته وبخیل تر جملې په منځ کې موږ کیل استفاده کړې ده. صحیح ده. یو دوه مثال مې ورکړي تاسو پوهې لپاره چې تاسو دا هم ذهن کې چې کله موږ د جملې په منځ کې هم تر استفاده کولی شو. Tu préférais quel film؟ ته کوم فلم انتخابه یا خوښې د غواړي چې وګوري، ستا خوښ کوم فلم دی. صحیح ده. او دویم مثال il doit acheter quel livre؟ صحیح ده. ال راغلی نو مطلب ال انجینې دپاره موږ استعمالو، وایي هغه کوم کتابونه دي چې هغه خامخا هغې مطلب اخیستي دي واخلي. صحیح ده. نو دا دوه نور مثالونه چې دلته موږ کیل په منځ کې استفاده کړې. زه بیا تکراروم دا دوه مثاله. Tu préférais quel film؟ il doit acheter quel livre؟ لیور کتابونو ته وایي. صحیح ده. acheter اخیستلو ته وایي. دوه مطلب خامخا ضروري، انګلیس کې چې موږ وایي must. صحیح ده. ښه د دې مثالونه بعد دا خو موږ مثالونه درکړه چې سوال موږ جملې په سر کې کوم کیل استعمالولی شو، منځ کې هم استفاده کولی شو. دا یو څو مثالونه و. مخکې ځو. کیل سره یو بل شی دی چې موږ پریپوزیشن یا پریپوزیشن چې کوم انګلیش کې ورته وایي پری موږ راوړی دی. لکه اولنی مثال چې کوم دی ام راوړی، سغم راوړی، دویم مثال سره دریم سره اویک هم راوړی، څلورم سره دا راوړی دی. دا څلور پریپوزیشن دي چې موږ د کیل سره ته هم استفاده کولی شو. صحیح دی. À quelle heure allez-vous partir؟ یعنی ته څو بجې بځې دی زنه. صحیح دی. نو دلته موږ ا ورسره راوړی کیل سره، او ا چې کوم دی په د ګرامر لحاظ سره پریپوزیشن دی چې دې باندې ما یو ویډیو جوړه کړې ده تیر شوې. که تاسو غواړئ په دې باندې په تفصیل پوه شئ چې شي ته وایي، نو تاسو هغه زما هغه ویډیو کتلی شئ. بل دی موږ سره sur quelle table est-ce que tu as mis ton sac؟ صحیح دی. په کوم ټیبل ته به خپل ساک خپل بیگ چې کوم هغه پریښی و. صحیح دی. نو دا بل یو مثال دی. avec quel président vous parlez؟ ته د کوم ولسمشر سره پریزیدان ولسمشر ته وایي ته خبرې کې. dans quel quartier habites-tu؟ quartier دغه ته وایي ناحیې ته وایي ته په کومه ناحیه کې اوسېږي. صحیح دی. نو دا څلور مثال و. دغه مثال بیا زه تکراروم، کوشش کوم چې څومره مانه کېږي زه قراره ووایم او تاسو صحیح تلفظ واورئ او پوه پې شئ. à quelle heure allez-vous partir؟ دویم مثال sur quelle table est-ce que tu as mis ton sac؟ avec quel président vous parlez؟ dans quel quartier habites-tu؟ صحیح دی. نو دا د پریپوزیشن سره څلور مثالونه. امید ده چې نننی درس باندې تاسو پوه شوي او دغه مثالونه تاسو کتلي او اورېدلي او زده کړي مې. نو ملګرو څنګه چې ما د ویډیو په سر کې ویلې دغه یو ډېر ښه چانس زموږ لپاره ښه وخت دی، مکمل فارغه یو په کورونو کې، نو دغه ویډیوګانې تاسو بار وګورئ او دغه درسونه زده کړئ. او بل زه مطمئن یم او زه پوهېږم چې اکثرا زموږ دلته افغانان ټول افغانانو سره اوسېږي، یو ځای اوسېږي او ټول دغه یو حالت نه تېرېږو چې کوشش کوو چې ژبه زده کړو. څه افغانانو زده کړې، څه د دغه حالت نه اوس تېرېږي، څه هغه ورته لږ زده دی. نو تاسو داسې یو بل ملګري ځان سره په خامخا به کور کې یا پیدا کوئ، یو سوال وکوئ بل جواب ورکوئ. صحیح. نو دې سره به ستاسو پریکټس هم کېږي، دغه جملو جوړولو طریقه به هم ستاسو زده کېږي. او هر درس چې مثال تر یو ورځ دوه ورځې درې ورځې بعد چې کله بله ویډیو راوړم تر هغې پورې تاسو سره ډېر وخت دی چې دا ښه زده کوئ، ښه پریکټس پرې وکړئ. تر څو تاسو جملې خپله نه جوړې کړي، تر څو تاسو خپله خبرې ونه کوئ، نو تر هغې پورې تاسو ژبه نشي روانې دی. صحیح ده. نو زه به کوشش کوم چې اوس ویډیوګانې زر جوړې کړم او تاسو ته راوړم، او تاسو هم دغه ویډیوګانې خپل ملګرو خپلوانو ټولو سره شریکې کړئ تر څو ټول دې فایده واخلي. مننه ملګرو. تر بل ویډیو پورې ښه وخت. ابیانتو.